أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعن لكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آيات نمبر سلور دش دي آيات كي الله تعالى دي خزي أو دي خاون دي زوج أو دي زوجي منز كي دي خبري وضاحت كوي چې په دغه کورنۍ ژوند کې د ښځې د خاوند تر منځ مشر به څوک وي، تدبیر کوونکی، تنظیم کوونکی دا به څوک وي. د دې خبرې وضاحت کوي. په دې هره اداره کې، په هر ځای کې، هلته یو کس مشر وي، مسؤول وي، که مدرسه وي، که سکول وي، که هسپتال وي، که چېرته څه ملګري په اصطلاح یو شراکت جوړ کړي، یو فکسی جوړ کی، پاغی کی یو مشیر وی، او نور پکی کشران وی. په کورنۍ ژوند کې به څوک مشیر وی؟ په دې آیاتونو کې دې وضاحت کوي، او بیا د دې وجم بیانوي چې دا ولې دا خاوندان ازواج دا په کور کې مشران سول، تنظیم کوونکي سول، تدبیر کوونکي سول، دا ولې. او بیا د نیکانو زنانو صفات بیانوي، د بدو زنانو ذکر کوي، او هغوی ته د اصلاح طرق بیانیږي په دې آیتونو. او د دې آیت مناسبت له مخکې آیتونو سره دا واضح ده. مخکې الله تعالی ویل ولا تتمنوا ما فضل الله به بعدكم على بعض. تاسې د هغه برتري و تمنا مه کوئ چې الله بعضو ته په بعضې نور ورکړي. لکه مثال اوس په کورنۍ ژوند کې الله سړي ته برتري ورکړ نسبت زوجې ته، ښځې ته، بیبي ته. نو ښځه دې دا نه وایي چې زه ولې دا برتري نه لرم. هغه باید خپل کار، خپل مسؤلیت دا وپېژني. چېرته چې په یو اداره کې هر څوک خپل مسؤلیت کار ونه پېژني، هلته بیا ګډوډي راځي، هلته بیا لانجې او اختلاف راځي. او که هر څوک خپله وظیفه وپېژني، مشر خپل مشرتوب وپېژني، کشر خپل کشرتوب وپېژني، هر څوک خپل کار وکړي، هلته بیا نظم و ترتیب راځي، کارونه په مخ رواني. الله تعالی فرمایي الرجال دا سړیان چې دي قوامون، دوی قوامون دي علی النساء. قوامون دا جمع لفظ ده، مفرد یې قوامون ده. قوام، قوام دا مبالغه ده په قائم کې. قائم دا ولاړ ته وایي. قام يقوم قياما ودريدل قائم په معنا دي ولاړ. قائم دسي ولاړ تم وایي سي په پکو باندې ودريږي. یو جالس وي ناس، او یو قائم وي ولاړ. او قائم دي تم وایي سي دي یو کار په ترتیب او په تنظیم باندې ولاړ. یو کار ترتیب کوي، تنظیم کوي، تدبیر کوي، دسي ودريدل تم قيام وایي. لکه مثال اوس موږ تاسو یو جلسه کوو، نو په جلسه کې دا یو ملګری وایي کارونه تقسیمو، ته به څه کار کوې؟ دا یو ملګری وایي زه به میلمنو ته ودرېږم. میلمنو ته ودرېږم دا مطلب نه چې د میلمنو مخې ته به ولاړ یم، څوک به پرېږدم نه. یعنی میلمنو ته به ودرېږم، د میلمنو ترتیب و تنظیم و هر میلمه خپل ځای ته رسول، مشر میلمه د مشرانو ځای ته رسول، کشر د کشرانو ځای ته، زه به دې ترتیب و تنظیم کوم. ابل تم ته څه کار کوي؟ هغه وایي زه به د دیګو په سر ودرېږم. د دیګو په سر ودرېږم دا نه معنی چې دیګو په سر به کرسۍ را ولاړ یم، یعنی زه به د دیګونو ترتیب و تنظیم کوم.
تشه پکار کېدو لرګي مساله او مرچو مالګو وړي اوبل اوبل د دې ترتیب او تنظیم وکم. ابل ملګری ته اته به څه کوي؟ هغه وایي زه به دې سټیج ته ودرېږم بس د دې تنظیم او ترتیب به وکم. نو قام بالامر په کار باندې ودرېدو یعنی د کار تنظیم او ترتیب یې وکړو. قوام دا بیا د مبالغې لفظ ده. ډیر په یو کار ودرېدونکی، تنظیم کوونکی، ترتیب کوونکی، تدبیر کوونکی. نو قوام ډیر ترتیب کوونکی، تنظیم کوونکی. نو معنا به داسې الرجال دا سړیان څه دي؟ قوامون. دوی تنظیم کوونکي دي، تدبیر کوونکي دي، ترتیب کوونکي دي. علی النساء، علی امور النساء، د ښځو په کارونو باندې د ښځو تدبیر و تنظیم و ترتیب دا د سړیانو ذمهواري ده. سړیان د دوی په سر باندې تنظیمونی تدبیر کوونکي دي. یعنی په کورني ژوند کې د ښځې د خاوند ترمنځ سړی چې ده دا مدبر ده، دا منظم ده، دا به ترتیب و طریقه به دا برابروي. اوس الله تعالی د دې وجه وایي، وایي ولې به دا سړی ترتیب و تنظیم کوي؟ دا د قرآن ګوري داسې دلایل نه دي چې په هغې باندې یو پوسي بل توی نه شي. د قرآن داسې خبرې دي چې ټول به پرې باندې پوهېږي. هسې زه تاسې ته یو مثال ووایم. اوس مثال دلته موږ تاسې یو سکول جوړ کړو، مکتب جوړ کړو د ماشومانو لپاره تر دې پنځم کلاس پورې یا تر لسم کلاس پورې یو سکول جوړ کړو. په دې کې موږ تاسې په دې محله کې یو کس وي، هغه وایي ټوله خرچه یې پر ما د سکول د جوړولو، د کتابونو، د کرسیانو، د بلو، د بل د استادانو تنخواګانې جی په کې رانیسي، بل کوي دغه خرچه یې پر ما. او دغه کس چې دا کوم کس دا د خرچې خبره کوي، ډېر ښه تعلیم هم کړی، ډیګریانې لري، لوی لوړو تعلیماتو والا دی. که موږ چې د سکول ته مشر ټاکو، څوک به ورته مشر ټاکو؟ دغه کس چې دا خرچه یې هم کړي او ډیګریانې هم لري، لوی تعلیم هم لري. په دې کلي کې یو بل کس دا د سکول مشر نه ټاکو چې یوه روپۍ نه درکې خرچه کړي. یو داسې څوک د سکول مشر نه ټاکو چې هغه بیخي تعلیم نه لري، چې لوړ تعلیم والا ده او ډېرې خرچې په دې سکول کې کړي، هغه به د دې سکول مشر وي. ولې؟ ده خرچه هم کړي او تعلیم یې هم کړی، دا خو سکول ښه جوړولی شي. ابل خوارکی چې بیخي تعلیم نه ده کړی، هغه به چېرته ملازم مقرر کړو بکې، یا به چېرته پیرهدار مقرر کړو. ابل چې تعلیم شته خو دومره تعلیم یې نشته، هغه به چېرته پکې استاد کړو. ابل چې یو کمی روپۍ خرچه کړي دي، تعلیم یې نشته، هغه به چېرته په شورا کې را داخل کړو. خو اصلي مشر به دغه کس وي. الله تعالی همدغه خبر ما او تا ته وایي، وایي په کور کې خرچه دي چا ده؟ د ښځې ده که د خاوند ده؟ ټوله خرچه د خاوند دي، سره له دې چې دا کور شریک ده د ښځې او د خاوند. د ښځې د بیبي کور هم وي او د خاوند کور وي، خو مهر خاوند ورکوي، بیبي نه ورکوي. د واده مصرف خاوند کوي، بیبي نه کوي. کور چې جوړ شي، د بیبي کپړه، خوراک، څښاک دا خاوند ورکوي. د کور کرایه جوړول دا خاوند ورکوي. د بچیانو خوراک، څښاک، پیسونه، مسونه، بلونه، ملونه ټول خاوند دي. بیبي خالي خوري چې کی کا خرچي خو ټول د خاوند شي. رابس اوس علمي استعداد ته، ذهني استعداد ته، په علمي په جسماني استعداد کې هم سړی تر زنانه دا برتری لري. جسمن پہ باندې قوی ده، سړی ډیره مزدوری کولای شي، ډیره خواري کولای شي، ډیر تکلیف تیرولای شي. په علمی لحاظ هم پہ باندې برتری لري. په حدیث شریف کې راځي زنانه وته ناقصات العقل ویل شوی دي، وایي د دوی په عقلونو په ذهنونو کې نقصان ده. نو دا د خرچه سړی کوي، یو دا برتری ده ته حاصله ده، او بل دا سدی جسمن او عقلا تر زنانه برتری لري. نو باید دی د دې کور تنظیم و تدبیر دا دی وکړي. هر رجالو دا سړیان چې دي قوامونه، دوی تدبیر کوونکي دي. علی النساء، د زنانو په کارونو باندې، بما په سبب دې دي فضل الله چې برتري ورکړې الله تعالی بعضهم دا بعضې د خلکو ته، انسانانو ته، علی بعض په بعضې نورو، چې هغه برتري د سړیانو په زنانو. هغه جسمانی برتری ده، جسمن ان سړی دا ډیر قوت او استعداد لري، ډیر کار خواري مزدوری کولای شي. او بل علمی برتری ده، په علم کې، په ذهن، په فکر کې دا سړیان دا له زنانه ولدی نه تکړه وي، مضبوط وي. و بما دویم سبب دا ده، او په سبب دې انفقو
دا سړیان چې دی دا خرچې کوي من اموالهم د خپلو مالونو دا د خپلو مالونو نه خرچې کوي. نو د دغو دوو وجو نه دی د کور قوام سو، قائم بالامر سو، تنظیمونکی تدبیرونکی سو. د سړیو تدبیر و تنظیم بیان وکړو. اوس الله تعالی د بیبیانو صفت کوي. دا بیبیانې دوه قسمه یي، بعضې بیبیانې هغه نیکانې بیبیانې وي او بعضې بیبیانې له خاوند نه مخالفت کوي، نافرمانی کوي. الله تعالی وایي فالصالحاتو، نو هغه بیبیانې چې هغه صالحې وي، نیکوکاری وي، کومې بیبیانې دي؟ قانتاتن، هغه تابعداري وي. قانتات دا جمع د قانتتن ده، قانتتن تابعدار ته وایي، منقاد ته وایي. دا نیکانې بیبیانې هغه دي چې هغه تابعداري وي، د الله تعالی د احکامو تابعداري کوي او د لمونځ روزه په خپل خپل ټیم کوي. قانتاتن د خاوند د اوامرو، د خاوند د خبرو تابعداري کوي. حافظاتن او دا زنانوي سوي، حافظاتن د ساتون کوي. حافظات دا جمع د حافظتن ده، حافظتن دا ساتون کی ته وایي. دا نیکانې زنانه دا ساتون کوي، حفاظت کوونکي. نیکانې زنانه څه شی ساتي؟ څلور څیزونه ساتي. اول خپل ځان ساتي، فحشانه کوي، ناروانه کوي، پردو سړیو پردو خلکو پسې نه ګوري. دا یو. د خاوند مال ساتي، خاوند چې له کور نه غائب سي مال نه ضایع کوي، د خاوند پیسې نه ضایع کوي، مال کور دولت هر څه ساتي. د خاوند بچیان ساتي، داسې نه یي چې خاوند تللی یو بچی په اور سوځېدلی، بل ترانه تلوېدلی، بل ګاډي وهلی، بل چېرته ورکې درکې نه لګېږي. بچیان ساتي. او بل د الله تعالی د احکامو حفاظت کوي، د الله تعالی احکامات ساتي. دا د ښې زنانه صفت ده. په حدیث شریف کې راځي، نبی علیه الصلاة والسلام وایي وایي صالحه زنانه کومه یوه ده؟ وایي صالحه نه زنانه دا ده، اذا نظرت الیها سرت کا، کته ورته وګورې دا دې خوشحاله کی، پورین تندې درته وګوري، په خوشحاله چهره درته وګوري. و اذا امرتها، او کته ورته امر وکړې، اطاعت کا، دا بیا دې تا تابعداري کوي. که امر ورته وکړې، حکم ورته وکړې، دا بیا تابعداري کوي. او که چېرته ته له دې نه غائب سې، دا بیا دې تا حفاظت کوي، د تا په مال، په اولاد او په خپل نفس کې. نه د تا مال ضایع کوي، نه د تا بچیان ضایع کوي، نه خپل نفس ضایع کوي، بل چا سره تعلق نه ساتي. دا د بهترینې زنانه صفت. فالصالحات، نو دا نیکوکاري بیبیانې چې دي، قانتاتن دا تابعداري وي د الله، حافظاتن دی ساتونکي وي، للغیب دا پټو خبرو لره، دا پټو خبرو لره دی ساتونکي، چې هغه د خاوند مال دولت ده، چې هغه د خاوند اسرار دي. بما حفظ الله، بما د دې څه مطلب؟ دلته دا ما یا موصوله کوي په معنا د الذي دی ساتونکي. ولی بما؟ په سبب د دې حفظ الله لهن حقوقهن، دا نیکوکاري زنانه دا ځکه د خاوند مال، بچیان، عزت او خپل ځان ورته ساتي، سی الله دې ته حفاظت کړی ده. دا نیکوکار زنانه له ځان سره سوچ وکړي، داسې سوچ وکړي چې ته وګوره الله تعالی په ما څومره فضل کړی، په ما باندې مهر نه ده لازم، د واده خرچې په ما نشته ده، د کور خرچې په ما نشته، د بچیانو خرچې په ما نشته، د ما خپله خرچه هم په ما نشته ده، د ما خپل خوراک څښاک پوښاک دا هم په ما نشته، دا هم په خاوند ده. یا الله تا په ما څومره احسان کړی، د ما حقوق دې څنګه راته ساتلي. یا الله دا بیبي چې دا سوچ وکړي، بیا د خپل خاوند مال و دولت بچیانو ورته ساتي، ځکه دا دلته سوچ وکړي. بما، نو دا ښایسته بیبیانې دا ولې حفاظت کوي د هر څه؟ بما، په سبب د دې، بلذي، په سبب د دې خبرې، حفظ الله، چې الله تعالی ساتل کړي دي دې لره، چې الله تعالی دې ته د دې حقوق ساتلي، نو دا اوس د خاوند حفاظت ساتنه کوي. دویمه توجیه یې داسې کړې ده چې دا ما دا مصدریه کوي، او بیا به دا حفظ الله دا به ټول په تعویل د مصدر سي، او دا الله به فاعل سي،
دا زنانه با ورته مفعول سی. دا زنانه ولی دی خپل خاوند پټ پټ غیبونه پټ خبرې ساتي بحفظ الله اياها. دا دی الله دی ساتنې له وجې دا ساتل کوي. الله دا ساتلی ده. که الله دې ته دا توفیق نه وای ورکړی بیا به دې د خاوند اسرار دا نه ساتل. دا دی نیکوکارې د صالح بیبي صفات چې بیان شو. واللاتی او هغه بیبیانې تخافونه چې تاسې ویره لري نشوزهن د دې د نشوز نشوز دا مصدر ده لنشزا ینشزو نشوزا فهو ناشز دا اصلا پورته کیدلو ته وایي جګېدلو ته وایي. لکه مخکې مو وویل په هغه سورت بقره کې د عزیر علیه السلام په قصه کې انظر الی العظام کیف ننشزها تو وګوره دا د خره هډوکو ته کیف ننشزها کیف نرفعها موږ دا هډوکي څنګه سره راپورته کوو. د خره هډوکي سره راوجک شو یو بل کې بند شو او غوښه پرې راغله بس بیرته خر ژوندی شو. نشزه ینشزو په معنا د رفع یرفعو انشزه ینشزو په معنا د جګولو پورته کول نشوز اصلا پورته کیدلو ته وایي. دلته مراد دا ده چې خاوند ښځې ته امر وکړي او بیبي ښځه خبر ونه مني په مقابل کې ودرېږي نیغه سي. په دې کې دا د پېښور د خلکو اصطلاح ډېره ښه لګېږي. واللاتی او هغه بیبیانې تخافونه چې تاسې یریږئ نشوزهن د دوی د نیغ نیغ کیدلو چې تا مقابله کې دوی نیغې نیغې کېږي ته ورته امر کوې حکم کوې او دا به نیغه نیغه کېږي. دا ډېره ښه ورسره لګېږي ځکه مطلب هم همدغه ده چې د امر مقابل کې تابعداري پکې نه وي اطاعت پکې نه وي بس نیغه نیغه به کېږي جګه جګه به کېږي له خاوند نه به ځان برګوي. او هغه بیبیانې چې تاسې ویره لري نشوزهن د دوی د نیغ نیغ کیدلو نو دغه د بدو بیبیانو صفت شو. د خاوندانو مقابل کې نیغ نیغ کیدل خود را بلند بلند کردن ای صفت بد زنانه شو. له بدو بیبیانو سره به څه چلند کوي هغو ته به اول وعظ و نصیحت کوي. وعظ و نصیحت ورته کیبلې ورته وګوایي چې ګوره زه تا خاوند یم زه په تا حق لرم ته په ما حق لرې د تا حق دا ده چې زه خوراک څښاک کپړه څومره سې ما توان و طاقت ده دا به تا ته برابروم او ته به د ما اطاعت کوې. دا آیاتونه ورته وایې احادیث ورته وایې چې ګوره په حدیث شریف کې راځي نبی علیه الصلات والسلام یو ورځ نبی علیه الصلات والسلام ته یو سارایي راغی وایا رسول الله که د تا خوښه یې زه به تا ته سجده وکړم. نبی علیه الصلات والسلام ورته وویل نه لو كنت امر احدا ان يسجد لاحد واي كما دا امر كولي سيو كست سجده وكي بل كست لامرت المراه ان تسجد لزوجها ما بخدي تا امر كلي وي بيبي تا سي خاون تا سجده وكرا لعظم حقه عليها لو وجد لوالد حق دي خاون كو زوجي باني زك دي خاون دير لو حق دكو بيبي کما امر کولای بی بی تا بمویلی و سی ورسا خاون تا سجده وکرم خوزو دا امر نکوم کمی کولای دلتا بمی امر کلی وکرم نو دا خبری با بی بی تا وکره سی گور زم پتا دوم را دیر حقوق لرم خوز سجده زم ندر نوارم لکه نبی علیه السلام سی امر نده کلی نور خود ما خبر ما نکان ما اطاعت کوا نیغ نیغ مکیگا کان دسی با نصیحات ورتو کی که نصیحات کارو نکو بیا با لدین مفارقت وکره لدین ببیل شد بلیدل څه مطلب په هغې کې علماو تفصیل کړی و یا خو دا مطلب چې په بستره کې به ورنه بیل شي شا به ورته وګرځوې مخ به نه ور اړوې بس شا په شا به ورسره څملې. یا یې مطلب دا ده چې بستره به له یو کونج نه راکش کړي د کمرې هغه بل سر ته به جینې کش کړي بستره به بلکل جینې بیله کړي. درېیمه معنا یې دا کړې ده چې کوروالی جمع به ورسره نه کوې یو څه وخت چې دا پوه شي چې خاوند له ما چې ناراضه ده دا او داسې مفارقت به نه کوې چې له کمرې نه جینې ووځې په بله کمره کې څملې یا بالکل له کور نه ووځې راسې په جومات کې یا په بله دیره او په بله حجره کې څملې. له کمرې نه به نه جینې ووځې بس په کمره کې به یا به په بستر کې ورسره یې شا به ور وګرځوې یا به په بستر کې یې خو جمع به نه کوې یا به بستره له یو کونج نه کش کړې بل کونج ته
بس الته بتمر دا مهاجرت متارکه سو دا دویم نسخه سو دویم علاج کبه دی باندې هم نشو بیا به وهل ورکوي دی وهل حق ستا خو په وهل کې ایو خبر دا ضرور ده طول فقها بلکه احادیث کې راغلي سی ضربا غیر مبرح دا سی وهل سی هغه سخت وهل نه ای سی یا کوم جای ویني شي په یا کوم جای مات سی یا کوم جای شین سی تک تور سی دسی وهل بنور کوي. عبد الله ابن عباس ابوي وای کدرب بالمنديل والسواق وای دسی وهل لکه په دسمال باندې په چادر باندې وهل یا په مسواک باندې وهل دسی ضرب ورکوي دی کوټکو دی ډانګو دی کیبلو دی پایپو دی دسی وهل نه چې په هغې باندې کوم جای مات سي کوم جای شین سي په دسی وهلو سره که په دې وهلو هم نسلو نور خو ذاتي بیا طلاق ده. او یوه بله مسله دا وهل سي دي دی بیبیانو دا صرف رخصت د جواز لري کمال نه ده ګوري دا دې څوک سوچونه کې سي ما ښځه وګله دا مې کمال کار وکړو. په حدیث شریف کې راځي وایي نبی علیه الصلات وسلام په خپل وخت کې یو وارې د بیبیانو وهل بند کړو چې هیڅوک به بیبیانې نه وهي وایي په دې کې بیبیانې په سړیانو باندې راتیزې شوې. عمر تنهو راغی وایي یا رسول الله تا وهل بند کړي دي زئرن النساء علی الرجال ښځې په سړیانو راتیزې شوې. وایي نبی علیه الصلات وسلام بیرته اجازت ورکړو سې اجازت یې ورکړو وایي بیا د نبی علیه الصلات وسلام بیبیانو ته ډېرې بیبیانې د مدینې منورې راغلې هغو شکایت وکړو د خپلو خاوندانو. نبی علیه الصلات وسلام بیا په مسجد کې بیان وکړو وایي نن شپه د ما بیبیانو ته ډېرې زنانه راغلې وې د مدینې هغو شکایت کول له خپلو خاوندانو نه. خبردار دا د تاسې بهترین خلک نه دي دا کومو چې خپلې بیبیانې وهلې دي. نو بیبی وهل دا رخصت لري خو د کمال صفت نه ده. د کمال صفت دا ده چې سړی به تر وهلو خبر نه رسوي. واللاتی او هغه زنانه تخافون نشوزهن چې تاسې ویره لرئ د دې د مخالفت د نیغ نیغ کیدلو فعظوهن نو تاسې دې ته وعظ و نصیحت وکئ آیاتونه احادیث ورته واوروئ. که په دې باندې جوړه شوه تابعدار شوه دا خو ډېره ښه خبر. واهجروهن او که په دې باندې نه شوله بیا له دوی سره هجره یهجرو حجرا په معنا د متارکې په معنا د ترک بیا له دوی سره متارکه وکړئ. فی المزاجع جمع د مزجع ده په بسترونو کې مزجع ده بستر ته وایي. جی د څملاستلو بیا د څملاستلو جی کې له دوی سره متارکه وکړئ له دوی نه مفارقت وکړئ. که په دې باندې اصلاح سوله فبها ودربوهن او که په دې هم جوړه نه شوه بیا دوی ته وهل ورکړئ. اوس یو بل حکم بیانوي وایي خبردار که کومې زنانه د تا تابعداري کوله تابعداره و منقاده وه هسې آنې بانې به ورته نه جوړوې دا بیا ظلم ده دا بیا ناروا ده. په معمولي معمولي خبرو به آنې بانې نه جوړوې. فهن اطعنکم نو که چېرته تابعداري وکړه بیبیانو د تاسو فلا تبغو نو تاسې مطلبوئ علیهن په دوی باندې سبیلا لاره د ملامتیا. فان اطعنکم که دا بیبیانو تابعداري وکړه اطاعت یې وکړو ستاسو فلا تبغو نو تاسې مه غواړئ تاسې مطلبوئ علیهن دوی باندې سبیلا لاره د ملامتیا. بیا د ملامتیا لارې مه پرې طلبوه چې هغه ښه تابعداره ده ته په زور لارې آنې بانې ورته ګورې ملامتیا ورته جوړه دا منه کوي. ان الله په دې جکل الله تعالی یو ناشنا خبره کړي تاسې وګورئ دا خاوند به په بیبي باندې ډېر مسلط وي او که الله په دې مخلوق په دې بنده په دې خاوند ډېر مسلط ده. الله په مخلوق ډېر مسلط ده زموږ خالق و رازق ده. ای خاونده دا سوچ مه کوه چې دا بیبي دلته ما تر لاس لاندې ده پلار یې په دې کور کې نشته مور یې نشته ورور یې نشته تره یې نشته قریب و ترګور یې نشته مانه بې څوک خلاصوي بس وهه ټکوه پترول پېتوی که وسوځوه ووهه مری کې خفق که زندۍ که مړی که. خبردار ته په دې دومره قدرت نه لرې لکه الله سې په تا لرې. الله به بیا تا سره څه کوي. ان الله کان علیا الله تعالی ډیر اوچت ده کبیره او ډیر لوی ده. ته دومره اوچت نه یې په بیبي
ته دومره لوی نه لبی بنا لکه الله سی لتانه اوچت ده او الله سی لتانه لوی ده. نو که ته له دې سره ظلم وکړې بېجا آنی بانی ورته ولټوې بالکل په دې به ظلم وکړې، خو د الله له سلطې او له غلبې نه به ته چېرته خلاصېږې. نو دا سوچ وکړه چې یقینا الله ډېر اوچت ده او ډېر لوی ده، لوګونه به بیا څنګه ځان خلاصوم. عزتمندو تر همدې پورې بسته. په دې آیاتونو کې موږ تاسې ته د اسلام د قانون مطابق په کورونو کې مشران او تنظیم کوونکي تدبیر کوونکي هغه سړیان دي، له دې وجې نه چې دې ته الله تعالی برتري ورکړي، هم ذهنن عقلا او هم جسمن، او بل له دې وجې نه چې دې مالي خرچې کوي، او د صالحو بیبیانو صفات بیان کړل چې صالح بیبیانې تابعداري وي ساتونکي وي د پټو پټو خبرو، او بدو بیبیانو ذکر یې وکړو چې هغه د خاوندانو اطاعت تابعداري نه کوي، د هغو مقابله کې نیغې نیغې کېږي، او د هغو د اصلاح طریقه یې وفرمایله، او په آخر کې دا وضاحت وکړو چې بې ځایه آنې بانې به بیبیانو ته نه ګوري، او کم دا کار وکړو خبردار الله تعالی ډېر اوچت ده او ډېر لوی ده، هغه به بیا تا داسې نه پرېږدي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا اللہ در قرآن کریم ترجمہ و تفسیر خپل حضور قبول منظور کړه. یا اللہ که زیادت نقصان شوی کی مخته معافی وکړه. یا اللہ دې موږ په کورونو کې خیر و برکت واچوي، کورونو په اسلام او قرآن سره جوړ کړه. یا اللہ بیبیان نیکان صالحان کړه. یا اللہ بیبیان تابعدار کړه د شریعت او د قرآن او د حدیث. یا الله بیبیانی په عزت و فرده کې وساتې. یا الله لبی عزتی لبی حرمتی نم وساتې. یا الله چا بیبیانی که سنا مخالفت تبی سر اطاعت نکوی تو ته هدایت دینی کوي وکړي. یا الله کې پسې دلارو باندې برابر بچیانو لورګانو د الله تعالی نیکان صالح الله تعالی د طالبان د دین عالمان خادمان جوړ. الله تعالی دې موږ ته ظاهري باطنی ناروغیو ته صحت عافیت نصیب کړي. عاجز صاحب ته دعا وکړه الله تعالی دې مشکل په خپل فضل کرم سره حل کړي. نور چا مشکلات الله تعالی دې ټول مشکلات آسان کړي. نور بندیانو دې اسلام ته دعا وکړه الله تعالی دې په خیر او عافیت سره خپل کورونه ته راوړي. یا الله دې تا بندګانو لتانه بې غواړو لتانه سوا بل هیڅ درګاه نه لرو. یا الله مغفرت النصیب کړي، ګناهونه ټول راته معاف کړي، ګناهونه په حسناتو راته بدل کړي. یا الله مور پلار ته مغفرت وکړي، نور مشرانو وفات شوي لري نږدې وي، یا الله ټولو باندې رحم وکړي فضل وکړي. یا الله دې وفات وخت همدا کلمه په خوله باندې جاري کړي. لا اله الا الله.